بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى ننبى إن شاء الله بدي مبارك كتاب كي لو دس مسائل شروكو إمام بخاري رحمه الله لكتاب العلم نبات كتاب الوضوء روليه دا ودس او د طهارت مسائل او د ډیر نشنه ترتیب دی د امام بخاری رحمه الله او د شند د نور محدثینو چې د ایمان مسله راوړه، ځکه چې دا خو بنیاد دی. ناول ته وایي چې ایمان زده کړه، چې ایمان دې کله زده کړو نو شوق دې پیدا شو عبادتونو ته. او دا خبره دې ته واضح کړه چې په ایمان کې عمل هم داخل دی، عمل به کې اکدم دې عمل شروع کړو نو تاته وایي چې اول علم وکړه، دا زده کړه چې څه به کې. نو د علم مسایل راوړو، او چې کله د علم خبره ختمه شوه نو اوس تاته وایي راځه اوس عبادتونو له. نو د ایمان نه بعد حدیث مونږ سره تیر شو، بنی الاسلام علی خمس. اول د توحید خبره، بیا په سلسله و اقام الصلاة او مونځ کول، خو مونځ د هغه وخته پورې نه صحیح کیږي چې څو پورې اودس ته برابر نه وي. د اودس نه بغیر مونځ نه کیږي. او لکه څنګه چې بعض روایتونو کې راځي چې د منزه چابي چې د هغه د اودس دی او د طهارت، نو ځکه د منزه نه مخکې مسله د طهارت راوړه، چې دې کې به د اودس مسلې بیانېږي او دغه شان دې کې به د غسل مسلې بیانېږي او په دې کې به د تیموم مسایل بیانېږي او دې کې به د حیض او د نفاس مسلې بیانېږي. په دې کې به ډېرې مسلې راځي چې هغه ټولې د طهارت سره تعلق ساتي. ګندګي به څنګه پاکې، که په یو ځای ګندګي ولګي په کپړو، په خاورو، په ځمکه، په قالین، دغه شان د اوبو مسله، کمې اوبه پاکې دي، کمې اوبه پلیتې دي، دا ټوله مسله به تفصیلا بیانوي امام بخاری رحمه الله. نو کتاب یې راوړی، کتاب الوضوء. کتاب الوضوء د دې مطلب دی، د دې وضوء ټکي په عربۍ کې پړقېده او دغه شان صفایي، د دواړه خبرې په دې کې دننه پرتې دي. یعنې دا اخیستل شوې د وضاء نه ده. وضاء معنی یعنې پړقېده، د یو شي صفا کېده. نو کله چې مؤمن دا اودس کوي او دا طهارت کوي نو دی پړقېږي د ایمان په پړقا سره او دغه شان صفاش. او به دې خبرې د ساتي چې طهارت په دوه قسمه دی، یو طهارت دی معنوي، بل دی حسي. طهارت حسي خو معلوم دی چې یو ځای دې ګندې هغه پاک کا، لکه په یو ځای باندې تشې مچازې لګېدلي دي یا بل څه ګندګي پرې لګېدلې، دا پاک، دا حسي دی. معنوي طهارت دا دی چې ته خپل زړه پاک کړې د شرک نه او د بدعاتو او د خرافاتو نه او د حسد نه او د بغز نه او د مسلمان سره د کینې نه او د ریا نه، د دین د زړه پاک کړې. نو دغه بنیادي طهارت دا طهارت چې نه وي نو دا بل طهارت فایده نه ورکوي. اوس یو انسان چې د هغه په زړه کې شرک پروت دی والعیاذ بالله، نو که دی په ظاهره کې ځان ډېر هم پاک کړي خو دی څه دی؟ پلید دی. او ځکه الله په قرآن کې وایي په سورة التوبه کې، یا ایها الذین آمنوا انما المشرکون نجس، ای ایمان والو مشرکان پلید دی. مطلب دا نه چې دایسې پلید دی چې له پاسه بهیې پلیدین ختې ده او تاسو ګینئ. پلید دی معنی د دوی زړه پلید دی، او هغه پلید شوی دی په څه سره؟ هغه په شرک سره پلید شوی دی. الله سبحانه وتعالی زموږ د زړونه پاک کړي، الله دې موږ ته طهارت معنوي او حسي دواړه دې الله موږ ته نصیب کړي. خو اوس دې ګوره، د اودس ته، وضو ته، په دې کې هم د دواړه خبرې پرتې دي. د اودس سره ګندګي پاکېږي،
او گندگی په دوه قسمه ده، څنګه چې طهارت په دوه قسمه ده، دغشان گندگی په دوه قسمه ده. گندگی هغه گندگی چې هغه معنوي ده، او دویم هغه حسي ده. حسي ښکاري، یعنی یو سړی دی چرده می کو او د ګوتې څخه دي یا لاسې څخه دی مخې څخه شي، هغه به هغې سره څه شي پاک شي. دا ظاهري گندگی ده، خو د دې اودس سره معنوي گندگی هم پاکېږي. لکه حدیث کې راځي چې کله انسان اودس وکړي نو الله د دنه د ګناهونه ورېږي تر دې چې د نوکونو لاندې چې کوم ګناهونه دي هغه ته هم الله ورېږي. اوس د ګناهونه هم یو گندگی ده، خو دا کومه گندگی ده؟ معنوي که حسي؟ معنوي. حسي خو هغه چې انسان محسوسېږي. معنوي گندگی او حسي گندگی دواړه گندګیانې پاکېږي د دې اودس کولو سره. نو کتاب راوړی، کتاب الوضو. وضو دا په پیخ سره ویله کېږي چې په دې واو باندې پیخ ولګې پیش، او یا په دې واو باندې فتحه راولي زبر پرې راولي. نو چې کله وضو ویلی شي په واو باندې پیش شي، نو مطلب د اودس کول. او چې کله وضو ویلی شي وضو په واو باندې زبر ولګې، نو بیا مطلب هغه اوبه چې په هغې باندې اودس کېږي. دا پکې فرق ته وضو دې فعل ته وي، دې کار ته، او وضو هغه اوبو ته وایي چې په هغې سره اودس کېږي. کتاب الوضو په هغې کې اولنی باب راوړی دی، باب ما جاء في الوضو وقول الله تعالى او ينادى الله. او بعض نسخو کې داسې دی، باب ما جاء في قول الله تعالى. دا باب یې ښودی دی دغه آیت په بیان کې چې هغه د الله وینا ده. اذا قمتم الى الصلاه، کله چې تاسو مانځه دپاره پاسئ، فاغسلوا وجوهكم، نوینځئ مخونه خپل، وأيديكم أو لا سنخ بل إلى المرافق لسنجلو بوري، وامسحوا برؤوسكم أو مسحوا كي بخبلوا سرونو باندي، وأرجلكم إلى الكعبين أو خبي وين زي دقيتو بوري. دا آيات باولا كي راولو يسلو چه دا آيات راولو باولا كي سمت لابد. يعني داريك امام بخاري دا ودس طريقه بياني نا د آیت راوړو مقصد دا دی تا ته وایي، وایي دا څومره خبرې چې به کېږي د وضو په باره کې، دا به ټولې د دې آیت په وضاحت کې کېږي. ځکه چې الله خو موږ ته وایي چې څه وکړي او دس وکړي. اوس امام بخاري وایي چې دا ټولې مسلې چې درته زه یې بیانوم او د حدیثونه راوړم، نو دا هم د دې آیت ته وضاحت دپاره چې اودس به څنګه کوي، په کومو خبرو سره اودس ماتیگی، پا کمو سر نماتیگی، او دس کی واجب سدی، سنت سدی، مستحب سدی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ او دس کرده ده، سنگ دا غنر نقل شوی ده، طولی مسئلی با بیانی. نو طول اصل کی بنیاد دا دی آیت وضاحت ده. او منگا مخ کی بدا خبر کرده، کلی چی منگا دوره شروع کوله، چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ را لگل ده ده پاره ده، چی ده ده قرآن، وضاحتك لتبين للناس ما نزل إليه. وصلى خوي جتاس وودس كوي تكلا منزت ودريه منزت ودريه دو مطلب ده تكلا ده منزت ده پار إرادو كي وودس تي ني ديز كي ده فايدة ده ساتي وده براش إن شاء الله پر روان درسونو كي چه ده هر منزت ده پار ودس كول ده مستحب عمل لي. ده هر منزت ده پار ودس كول تازه كول چه اودستی دا مستحب عمل ده، چه دینه خو لازم دا اودست کول. او پا یو اودست سر دیر منزونه کول دا جهیز عمل ده. پس ای مسلم که اغا حدیث ده ده عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ چه کرده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه تپوسو کو ده مشکات پا درس کی گوله ده طولی مسئلی ما تفصیلن بیانی کرده دیلتی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو اودس بانے دیر موزنو کرنو عمر بن خطاب تیتا پوچھو کو یا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اوبر اوڑی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پارا چی چار دام ہوکی اگر تا پتا ہو چی پیغمبر خدا ہر منزل پارا چار دام کئی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا غوبوانا غستی او چار دام ہونا کو بیا اگر تا پوچھو کو چی یا رسول اللہ نن دیدی سی کارو کو چی مخ کی دینا کو ولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمدن فعلت قصدن میوکو دیده پارا چی سبالا و بیا امتیان دا ہوئی چی دا هر منزد پارا او دس کول دا واجب دی او لازم دی که دی او دس یی او کنی
نو دا خبره د ساتي چې د منځ د پاره او دست تازه کول او دست یی د مستحب او سنت عمل له غره عمل او نکول د جایز عمل دی. نکول په معنی دی چې او دست یی او باغی باندې ته ډیر مونځونه وکې یو دوه درې پنځه نو داسې دی د جایز دی. په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی دا اودس فرایز هم بیان کړي دي چې یو پکې مخ انځل دي، دویم لاسونه انځل دي، دریم په سر باندې مسح کول دي، او څلورم خپې انځل دي، او پوزې ته اوبه اچول، خولې ته اوبه اچول دا هم د دې مخ سره دننه راځي. نو قوي قول دا دی والعلم عند الله چې دا هم لازم دي. او حدیث کې راځي الاذنان من الراس، او دا دواړه غوږونه د سر سره دي. او پنځم عامل چې هغه لازم دی په اودس کې هغه ترتیب. دا به په دې ترتیب کې کوم ترتیب چې د الله ښوولی او به پیغمبر صلی الله علیه وسلم عملي کړی که سړی چې په دې باندې څه دلیل دی دا خو الله په ترتیب سره ذکر کړو نو دین خود دا الله خو نه دی ویلي چې دا ترتیب لازم دی. خو اودس کول مقصد دی که مخ دې مخکې وینځو که خپې دې وینځلې که ناستې وینځو په دې څه دلیل دی؟ دلیل یو دا دی چې وګوره دې آیت کې الله څه وایي، وینځئ مخونه او وینځئ لاسونه او مسح وکئ په سر باندې او وینځئ خپې. که چېرته دا ترتیب لازم نه وی نو الله ولې دا سر رانه نه باسي د هغه اندامونو په منځ کې چې هغه انځل پکار دي. که ترتیب لازم نه وي به الله داسې ویلی چې وینځئ مخونه، وینځئ لاسونه، وینځئ خپې او مسح وکئ په سر باندې. دا مسح ولا به جدا ذکر کړی خو چې کله الله دوه اندامونه ذکر کړو د هغې انځل پکار دي بیا وایي مسح وکړه بیا وایي خپې وینځه. نو د دلیل دی په دې باندې چې ترتیب څه دی؟ ترتیب لازم دی. ها که څوک داسې وکړي لکه اوس مثال کې دا مسلې به راشي خو دغه مختصر تاسو ته بیانومه چې یو سړی داسې کار وکړي چې ښی لاس مخکې انځل مستحب دی او بیا ګس لاس، یو سړی ګس مخکې کړي او ښی وروسته کړي نو غوره طریقه ترې پاتې شوه او داسې څه دی؟ او داسې صحیح دی چې عام ترتیب د ده برابر دی، مخکې انځلی بیا پسې لاسونه دي او صحیح ده. خو دومره دی چې په لاسونو کې ګس لاس مخکې کړو ښی وروسته کړو نو غوره طریقه ترې پاتې شو. دویم دلیل په دې باندې دا دی چې دا ترتیب لازم دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول عمر چې اودس کړی دی نو هغې په دې ترتیب کړی او صحابه کرام هم دغه را نقل کړی. په یو ځای کې د پیغمبر نه دی ثابت چې هغه دا ترتیب الټه کړی. نو دا دلیل دی په دې باندې ترتیب لازم دی. پنځه فرایض شو. شپږم هغې ته په عربۍ کې الموالات ویلی کېږي. موالات یعنی دا اندامونه پر له پسې انځل. پسې معنی څه ده؟ چې دومره وخت پکې وا نه وړي چې د تیر اندام وچ شي. لکه اوس یو سړی دی ماسپښین منزل اودس کوي په یولس بجې مخ وینځو لاسونه مسح یې وکړه او بیا په یولس نیمې بجې خپې وینځلې. نه دی صحیح ولې؟ یہ وقفہ بکی غٹہ رالا حق معمولی وقفہ رائش. یو سڑے دا اودس کئی لاسونے وینزل او دیکھو تا موبیل لاغے دے دا موبیل دا آواز بندی موبیل آواز بند کو بیا اودس تا واپس شو دی سرا اودس نخرا پی. یو سڑے دے اودس کئی او په منځ کې سوچ راغی چې لا ګرمې اوبه سره شټاټوم لا پیپې کولو کې د ګرمو اوبو دا قسمه وقفې دا نقصاني نه دي. خو چې داسې وقفه راشي چې هغه زوړ اندام څه شي وچ شي نو بیا به انځي. نو څو خبرې شوې؟ کمې وې؟ مخ په دې کې سوچ ته ګورې ضرورت نشتې لاس سر باندې مسح خپي ترتیب سره پر لپسې شپه خبرې شوې. مخ او مخ کې دننه پوزې ته اوبه اچول او خولې ته اوبه اچول راړو لاس څنګلو پورې
سر مسح هغه سره غوګونه رالو او خپینزل او په ترتیب سره کم ترتیب چې الله ذکر کړی او پر لپسې انزل خو باقی چې کم صبر راځي هغه به مستحبات دي او کومو کې چې اختلاف یې هغه به هلته ذکر کوو ښه د هغې نه بعد وایي چې قال ابو عبدالله ابو عبدالله دا خبره کوي ابو عبدالله څوک دی ابو عبدالله محمد بن اسماعیل ابن ابراهیم ابن مغیره ابن بردزبا الجعفی البخاری کم کال پیدا شوی 194 256 کې وفات شوی دی اولنی سفر یې کله کړی و د علم لپاره شپاړسو کارو چېرته تللی و حج له تللی و د مور سره او مشر ورور سره ورور یې څه نوم و احمد او پلار یې په وړوکوالي کې د ده په وړوکوالي کې مړ و الله دې ورسره زمونږ حشر وکړي د قیامت په ورځ قال ابو عبدالله ابو عبدالله دا وایي یعنی امام بخاري وایي وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن فرض الوضوء مرة مرة أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر بيان كده دا واضح كده چه ده طول اندامونو انزل يو پير لازم دي يو پير سلي لازم دي وتوضأ أيضا مرتين وثلاثة ها بود با پيريم اندام انزل ده دري دري پيريم انزل ده خو لازم سو پيري ده يو پير أو غرى دري پيري ده ولم يزد على ثلاث او د دريونه نه زیات کړي د دريونه نه زیات کړي دا برای شي ان شاء الله خپل ځکه دا مسله پیغمبر ټول اندامونه یو یو پیرو منځلې د ثابت پیغمبر ټول اندامونه دو دو پیری منځلې د ثابت پیغمبر ټول اندامونه درې درې پیری منځلې د ثابت او پیغمبر بعض اندامونه یو پیر بعض دو بعض درې د ثابت نو کم سے کم سو پیری یو پیر زیاد نزیاد دری دریو نزیاد تول دا نارواد زکی سوی وکریه اهل العلم الاسراف فیه وان یجاوزو فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم او زکی چی دینا علماء بیدکر نارواگن لیلی اسراف پو بوکی کول او دخشن دا پیغمبر دا طریقین اخوا ولی دا دا ناروا دی اسراف حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویوی اسراف بنکے ولو کنت علی نهر جار کچتا چرتا دیسی دا ولی پا غال ناسی کنا ام با ببو کی اسراف نکی او یو حدیث کی رازی امام ابو داود رحم اللہ راوڑے دے امام بخاری نے راوڑے خی امام بخاری دا خبر وکړه وی د دینه زیاتول ناروا دي په کار دی چې هغه حدیث راوړی وی چې کوم امام ابو داود راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا د دینه زیاته کړه فقط تعدى واساء وظلم الفاظ دي سي دي چې د زیاتې وکړو غلط کاری وکړو ظلم وکړو امام بخاری دغه حدیث ولې دلته نه راوړو چې خپله خبره یې ذکر کوله د ده دې خبرې نه خو د پیغمبر دا خبره څه وه زوروره وه دی په دې دلته رانوړو چې دا حدیث د ده د شروطو مطابق نه دی کم شرطونه چې د خپل کتاب د پرې خو دې غړي سخ شرطونه دي نو دغه حدیث د دې شرطونو موافق نه دي نو ځکه خبره عامه وکړه ها دا غیر باندې باب راوړل دي باب لا تقبل صلاه بغیر طهور اوس مسلې ته ورننوت نو بنیاد دې سې کې خودو چې دا خبر وي په اوله کې یاد ساته چې الله اغموز نه قبلی چی دا غید پار تحارت نی حاصل شوی او دستی ورنی کرے اللہ غموز نا قبلی کہ اس لئے سوالو کی دا امام بخاری نا چی امام سب تاولی کتاب الودو دلتا شروع کو دا منزن مخ کی نتا تا پا دی باب کی جوابو کو اگر دی دل ایسا چی دا موز بغیر دا تحارت نا قبلی بے حدیث راولے دے دا بحریر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا تقبل صلاة من احدث حتى يتوضا
نه قبلیږي مونځ د هغه چا چې اودس یې مات شي تر دې چې بیا اودس ونه کړي. د امام بخاري چې دا باب راوړی د باب لا تقبل صلاة بغیر طهور، دقه شان یو حدیث دی. امام ترمذی راوړی د عبدالله بن عمر نه وی لا تقبل صلاة بغیر طهور، پیغمبر وی که څوک وایي چې امام بخاري خو ترجمه دسې ولګوله دی په ځای به دغه حدیث راوړی، هغې هم دغه جواب دی چې دغه حدیث د امام بخاري د شروطو موافق نه دی. د دې لپاره دا دلیل راوړو د ابو هریره رضی الله عنه حدیث چې نه قبلیږي مونځ د هغه چا چې اودس یې مات شي تر دې چې بیا اودس نه یې کړی. قال رجل من حضر موت، یو سړی را پاسېر د حضر موت علاقېنه. حضر موت کوم ځای کې دی؟ یمن کې دی. وی ما الحدث یا رسول الله، دا حدث څه ته وایي؟ هلته پیغمبر وویل کنه لا تقبل صلاة من احدث، په چا باندې چې حدث راشي دی بیا اودس کوي او د هغه وخته پورې مونځ نه قبلېږي. اوس دلته دی یمن نه چې راغلی او ده ته پوه شوکي چې یا رسول الله دا حدث څه ته وایي. وجه دا ده چې دا حدث خو په دې معنی سره هم استعمالېږي چې یو سړی نوي کارونه کوي په دین کې، نو هغه وضاحت طلب کوي چې یا رسول الله دا حدث څه ته وایي. من احدثه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي قال رجل من حضرم الحدث يا أبا هريرة، دا أبو هريرة رضي الله عنه تبوسك عفوا يسلي باسي دو يمن يمن راغلو يمن ولو ويا أبو هريرة دا كم حدثت هذا حدث ستوي. قال فساء أو درات، أبو هريرة رضي الله عنه تيوي حدث دیتو یو دس ماتی دیتو چې دیو انسان نه هواوزی یا تی آواز لارش دا دی سر او دس ماتی گی. دا دی مسئلو بخط تفصیل لازی چې او دس سر ماتی گی. بعض مسئلی دی که اختلافی دی و بعض اتفاقی دی. اتفاقی دا علماء بمنس که دا دا یوا چی پا دی دو لارو بندی چی سموتو دا دی سر او دس ماتی گی، کاغه هوا ده، کاغه آواز ده، کاغه ده زنانه ده حیز وینه ده، کاغه تشی میچازی ده، کاغه دکی میچازی ده. خوچی سم پا ده دو لارو بندی ووتو قبول و دبور بندی نو حدیث رو دست ما تیگی. ده حدیث کی یو فایده ده غدا چی ده علم مسائل چی کلو تا زورت راشی دا غی وضاحت تا نو هیس خبر نده که انسانی پا واضح الفاظ سر بیان که. اگو دیزی که ابو هریره رضی اللہ عنہ خبر تاو را تاو نکره خو صفای و تاوی چی دیو انسان نا حوال راشی او دیو انسان نا وازوزی نو دیس رسو شو او دست مات شو. اگا الفاظ خصفاوی دا علم چی کل انسان وضاحت که او ضرورت راشی چی دا الفاظ صفا ویلشی نو بدی کسی حرج اخنیشتی. دا غینا با دی باب راوڑه دی باب فضل الوضوء والغر المحجلون من آثار الوضوء. اولی دا مسئله ثابت کرده با دی ترشیوی باب که چی دا دستن بغیر گره موز نخبلی وستاتا وینو دا ازدکولو نمخ که فضیلت واورا چی کم سڑے دا اودسی که اللہ والا سور که دا اغا فضیلت بینی او فضیلت دا آغا خلکو چی دا قیامت پا ورز برایشی الغر المحجلون چی دا غوی تندی با پلقیگی او دا غوی لاس و خپی با پلقیگی من آثار الوضو دا اودس کولو دا لاس پا دنیا کی فضیلت تا بینی. حدیث نوڑے دے دا نعیم المجمیر نا، دا نعیم المجمیر چی دے دا دا لقب دا المجمیر ابو حریرہ نا دے دا روایت نقل کی او دا دا مجمیر پا دیوی چی دا با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جماعت خوشبو کوو ای کی بے خوشبو لگوالا او دا دا مسلمان شان دے چی دا اللہ دا کور خیال دا خپل کور نزیاد ساتی او دا غنان سبا دا ایمانون کمزوری شوی دی نو منگ خپل کورون لزور ورکرده دا اللہ کورون را نیر دی
نو ده بدا چل کو چه خوشبو بے لگولا بس علماء دام ویلی چه ده ده پلار بم ده خوشبو لگولا اغا بم ده جماعت خوشبو کو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده نوی دوانو ده غلقب ده اغاوی چه رقیتو مع ابی حریرت على ظهر المسجد فتوضع زیو پیر ده ابو حریر رضی اللہ عنہ سر ده جماعت چت تو ختم فتوضع نو اغاو دس کو دین دم ثابت شو چی ده جماعت پا چت بانی چار دم کول سلی جائز دی فقال نو بی ما تدوی وی انی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر اوری دلی ده ان امتی يدعون يوم القيامة غرا محجلين چی زما امت تبا دا قیامت پا ورز دیسی آواز کیگی یا با دیسی حال کی بوتا آواز کیگی چی دا غوی تندیبا تک سپین پلقیگی او دغشان لاس خپی دا بم پلقیگی رنا بپی من آثار الوضو داو دست لاسا فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل نو پتاسو کی چی سوک دا چمک او دا سپنوالی دیر ولیشی نو دیر دیکی که پتاسو کی سوک دا سپنوالی دیر ولیشی نو سی دیکی دیر دیکی خواه دی حدیث کی فضیلت بیان شو اولنی خبر داد چی کم سڑے او دست کئی پا دنیا کی دا قیامت پا ورز با دا تندے پلقی گی تک سپین بای او لا سنا او خپے کمزی پوری چینزی نو آغا زین با پلقی گی دلتا دا خبر یاد ساتی چو ہم دا فرق دے پا دیسر با پیغمبر ساسر او خپل امتیان پیجنی چی دا زمان امتیان تی او دا فضیلت صرف دے امت تا ملاو دے تیر شو امتون دا پارا مودس ہو خود دے امت تا پارا بگی زیادی خبر بیادا دا چی دا دوی دا اندامون چی کم او دس کی استعمالی گی دا بپلقی گی دا قیامت پورس او غدا لسون دی خپی دی او تندے دی پاسل کی دا غرن محجرینی چی ویلے نو دا غرن دا پاسل کی دا اسپا غتندی کی سپینوالا نہیں معمولی ہونتا کی اغیتا ہوئی او بید آغا پا دی خپو کی معمولی سپینوالای بازو اسونو دیسی قسم رنگی نو درشان با دی انسان پا دی لسونو باندی سپینوالا و چمکی او درشان با پخپو باندی نو دا فضیلت شو چی کم سلا او دسی دیری کئی پا دنیا کم پلقی کی تا خبرم یاد ساتی گوری خوا پا دنیا کم دا دی انسان پا مخبان دی یو نوری کم سلا چا او دس دیر کئی سیماهم فی وجوہهم من اثر سجود دا دی ایمان یو ناشنا رنائی او چی سمر ایمان دیری دمر دا انسان پا مخبان رنائی اغڑی رئی اس گر دی یہود و نصارہ ہوتا ہو دی غیر مسلم ہوتا ہو زن بس سم صفا ساتھی خوب ہم چی مختول سرے غور سرو گوری نو سیر پکی بلکل نئی نور پکی نئی بے برکتا او دیسی یو ناشنا ہونتا کی بین تیزی شناخیص سرے دا محسوسی چیر دا مخامخ سرے مسلمان ندے پا دی مؤمن کی اللہ یو ناشنا نور چو نئی او چی بے سمر دا ایمان دیری نو دمر دا نور سی دا دیری کی او چی سڑا او دسی دیری کی نو پا دنیا کیم پا مخبان دی رنائی او پا آخرت کی خوبی دا غی امتیازی صفت تے چی پا دی دمر مخلوق کی با دا سڑا ولاری او دا دا تندے با پلقیگی او دا دا لاس خوبی با تک اسمینی آغا با پلقیگی نو پیغمبر صلی اللہ بو بیجنی دا زمان امتی دی بیدہ حدیث مآخر ہے کہ دا خبر ہے نوی کہ سوک دا سپینوالی دیرولیشی و دا رنائیو دیر دیکی
دي كي اختلاف تدا علماء شي دا قول دا چاري علاكي بخبل دا راويوي دا نعيم المجمر ولا ادري ما تبطني شي جي ابو هريره دا ويلو كانو شي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خبر دا كان دا ابو هريره دا زان نووي او راجح خبر دا چې کوم محققين علما کي هغه دا چې د حدیث تا اخرنی ټوټه د فمن استطاع نه دا د ابو هريره رضی الله عنه وینا ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وینا ده او په خپل ابو هريره په دې باندې عمل کو هغه به دا لاسونه انزل نو دي ترخونو ته به راورسول او دا خپې به د ګیټو نمبر انزلي د پنډۍ ته به خبره ورسول دلته دا حدیث به بیانوي پیغمبر وایي چې رڼا به وي په دې اندامونو نو زغه رڼا ډېروما خدا دا غی اجتهاد ده او صحیح خبر دا ده چې دا هغه ځي پورې به اندام انځي کوم ځي پورې چې د چا نه ثابت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځکه امام ابن القیم رحمه الله په خپله نونیه کې مونږ چې کله د جنت اوصاف بیانول تاسو به دا خبره یادې که نه وي نو هلته یې ویلي وو فابو هریره قال ذا من کیسه فغدا يميزه اولو العرفان دا خبره يا ابو هريره رضي الله عنه خپل دماغ له کړي دا خبره زکه اهل علم بیا فرق را وستو په دې خبره کې چې دا د پیغمبر خبره نشي کېده څنګه د پیغمبر خبره نشي کېده نو امام ابن القيم و اطاله الغرات ليس بممكن ابدا وذا في غايه التبيان وزده اس په تندې کې چې کوم سپینوالی دی دا خو ډیریږي نه که دا دې ډیر کړو نو خو ښایست ختم شو نو ځکه وي دا ناممکنه خبره ده چې دا رڼا دې بره راړی شي وذا فی غایة التبیان امام ابن القیم دا خبره خو واضحه ده نو دا د ابو هریره رضی الله عنه او صحابي دو نور نه ثابت دي دا هغوی خپل څه دی اجتهاد دی او خپل کوشش یې کړی دی خو سره اوس دا ووایي هسې داسې به ووایو د خبرې د وضاحت دپاره که چېرته دا د پیغمبر وینا یي نو بیا به یې څه معنی یي هلته پیغمبر په خپله ورې بیا په دې عمل نه کو نو بیا به یې معنی داسې نو تاسو کې چې څوک دا رڼا ډېرولی شي نو ډېرې دي کې سړی برک څنګه ډېرې زه به ترخونو پورې لاسې ځم موږ وایي نه بیا به یې معنی دا شي والعلم عند الله یعنی بیا دا اودس په ډېره ښه طریقې سره کوه چې دا رڼا ډېره شي بیا به داسې ترجمه کوو او داسې معنی به ولره وباسو یعنی اندام ښه اینځه نو چې څومره یې ښه اینځي نو دې سره به رڼا ډېرېږي او بیان شوه چې راجح خبره دا ده چې دا د چا خبره ده دا د ابو هریره رضی الله عنه قول دی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وینا نه ده د هغې نه بعد یې باب راوړی دی باب لا يتوضأ من الشك حتى يستيقن باب لا يتوضأ من الشك حتى يستيقن باب بيان دا دي كي چه دا آغا وقت پوري باو دس نكي چه سو پوري دي پوري يقين ني را غلي چه دماغ دس مات تي سبحان الله دا چه کم دا امام بخاري بودي كتاب نبوي اغب اعتراضات كي يو غرولي بل غرولي ګوره دې ترتیب ته اول یې څه وي اودس لازم دی دې نه بغیر مونځ نه کیږي خو چې مونځ نه کیږي نو بیا وایي راشه واوره د دې فضیلت هم ډېر ناشنا دی وایي چې کله فضیلت تاته معلوم شو جذبه به کې پیدا شو پاسې دی اودس دې کوو نو تاته وایي صبر چې یقیني خبره نه وي چې اودس دې نه دی مات نو بیا اودس لازم نه دی څنګه ترتیب جوړوي ګوره دا داسې نه ده چې هغه ناستو کور کې او سوچ یې کول او چې صاحب په دماغ کې راتلو هغې هغې لیکل دې لپاره سم ذهن استعمالو دا حدیث کوم ځای کې راوړل غواړي او کوم ځای کې نه په هغې کې بیا حدیث راوړی ده وعن عباد بن تمیم عن عمه عباد بن تمیم دا خبره کوي د خپل تره نه رانقل کوي چې د هغه نوم دی عبدالله بن زید رضی الله عنه عبد الله بن زيد أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة شكايته توكو دا آغا سلی ببارکی یا تبوسی توکو دا آغا سلی ببارکی چا غط پا منزکی دا خیال رازی چا ددن سووتی دی منزکی و تس رازی وسوسی و خیالون رازی چا یار زمانه کس هوا یا سووتی دی و دا غیس رزمان و دس مات شدی دا عباد دی تره دا پیغمبر ند دی مسلی ببارکی تبوسو کو پیغمبر وطوی لا ينفتل او لا ينصرف دا سلی بنزی بعض روایتون کی رایجی جمعات تنی لوزی حتی يسمع صوتا او يجد ریحا چی سو پوری آواز نی او ریدلی یای اغبین وطنی راغلی دا غیر بعد دی بیزی کاواز راشی یا بین پیولا کی دنو بیدی بیدی زی دی حدیث کی دیری زیادی مسئلی دی دا اسلام بنیادی قائده دلتا بیان شوی دا الیقین لا يزول بشک یقین پا شک سرا نختمی گی یعنی شک یقین نیشی ختمو لیکن چی یقین مضبوط دی نو پیغمبر وی دا خو یقینی دا چی او دستی ندے مات نو او دست پا شکونو نماتے او دا دیر زبردست نسخد دا آغو دا پارا چی کم پا دی وسوسو پا دی بیماری کی مبتلا دی باز رغیلی زمان خوالمات ایو کسویر ویزد یو منزد پارا کرنا کرا شل پینزیش پیری چاردام کو دی یو منزد پارا بیخ بنیا دیوزی نو دیزی که دا مسئله بیانی چی یقین پا شک سرا نختمی گی یو دویم قایدم دی که بیان شو دا شریعت آغا دا چه الاصل بقاء ما كان على ما كان اصل داره چه سه یه اغیدی بخپل حالی دا غینا پا شک سرطنی چه اوڑه ده بلا فایده تی داره ووتا چه کل دی پا یو خبره که شک پیدا شو نو اصل بدای چه دا کار نده شوه دا دیر غط فایده ده پا دیر زینو که من پا کار راشی دا خبره یو شکی دی شک پیدا شو نو اصل بدای چه دا کار نده شوه لکه مثال پیدا درکم یو سڑے دے مازیگر منزل را روانو او شکی پیدا شو چی زمان او دس مات شوے دے او کنا پتہ نیشی دو بجو کی زمان او دس مات شوے او کنا مگو تو دقی نمخ کی او دس او یا خو یقینی دا دقی نمخ کی زمان او دس او برابر روزا کی زمان سپخیل منزل تلو نو دا اس یقین دے او دا ماتی دس دی شک دے نو دلتا قائده بیانه شوا چی کرده شک پیدا شو نو بیده قانون ده چی دغه نشتی اصل پاتی ده اصل سده تحارت ته نو منگ دی سلی توی زمونز کوا خواد دغش هنی و سلی ده بل منزل را روان ده او یه را پتا نشتی چی ما او دست کرده او کنا گور اغا شکی و پدی که چی او دست مات ده او کنا ده شکی ده پسکی چی او دست می کرده او کنا منگو تو استاو دس مات شه او او مات یاد دیده ما سبخیل منزل با جزا کور ترانه ما او دس ماتی لا ورغله او ما او دس ماتی می کرده خوز دی که شکی ایمان چی دا او دس ما کرده بیا او کنا نو سبا تو منگ سوای یقینی خبر اصده چی او دس نره شوه نو سبا منگ دتاوی لارش او دس زگی چی اقی یقین دا او دا شکت او پا شک سر یقینی خبر مگنی شو برزو دے نو دا قانون یاد ساتے خیر دیر پا دیر زینے کبھی پکار رازی بلدہ الحمدللہ زمانگا دین اگر پا یقین بنا دے پا مضبوط خبرو بنا دے پا شکونو زمانگ دین ندے بنا نو چی کل تاتا وسوس رازی نو وسوس پا دری قسم را دا وسوسو رات لا دا پا سو قسم دی پا دری اولنی آغا سلے چی دا وسوسو بیماری نو ده ده وسوسه لعتبار نشتی یو سره ده راغه تپوسی و کتانه ویزا و دست کومه بیا وسوسه لعتبار یر مخپنه ده اینزلی بیا وسوسه لعتبار تایی تپوسی که استا مخی دیسی ده وسوسه لعتبار اگوی روزانه زمان ده غاله زه خطبه شو نو ده ده وسوسه لعتبار نشتی ده بیمار ده او ده ده شیطان پا گرفت که خب پوره راغه ده او کچه تا منگو تووی چه ستا وسوسول اعتبار دنم بیا خو مولا رملا تیر ماد کن
بيدم لا تير سجو ما تشو بس بياخو غدا باتروم نبو خوزي منها زكي جالت التو تو يجي استا وسوس ولا اعتبار دي استا وسوس السيدة دوما غسل يدي او دس الكود او دس بالدوران كي وتوسوس على او شكي بيدا شو چیر مادا لاس انزلے کنے مادا مخ انزلے کنے تپوسی کو مگو تا نوی داول پیر دا ماتا دی سرازی بس سید دی رہی تے بار دی شک تا تا پیدا شو شکی پا سکی پیدا شو گروہ بیا بدا قانون تطبیق کو شکی پا دی کی پیدا شو چی دا مخ نباد میں لاس انزلی دیو کنا اس یقینی خبر اسا دا مخ انزلے دی لاس انزلی دی کنی دا سدی شکی دی مگو تا دا شک پریدا دی یقین نشورو کا مخنا بات شروع کا دریم قسم وسوسه او سوچ داده او شد یو سړی دی او دسې وکړو مونځې وکړو بیا راغې تپوس کوي یره وي شک مې پیدا شوی دی چې ما هغه اودس کې خپې انزلې وي او که نه وي او ما لاس انزلې او که نه و موږ ورته وایو دې شکله اعتبار نشتی او دې وسوسې نه ځکه چې دا د عبادت ته ختمېدو نه بعد راغلی ده تا زمان با دی خبر ورسی دیو کن دا آغا بنیادی خبری دی چی دا دی یادی کلی دیری مسئلی بایت آسانیش دیری مسئلی نو وسوسه بسو قسم دا لکن تو دری کم کم یو آغا چی دا وسوسه بیمار دی دیل اعتبار نیشت او دی بیمار ندی داو تا دیسی اول پر رالا یا آغا تا پتا دا چیز دیسی نور کرنه شکونا کومه نو دا دی شکل اعتبار شتی نو شکی خبر بپریدی کما چی یقینی دا غیر بشورو کی درم دا عبادت نباد من که دا عبادت تکوی دا بڑیر خیز زکی چی دیسی شک پا من زکی مرات لیش لکوس یو سلی دی دا با دغ زکیم تدبیر که پا من زکی بم دا قانون تدبیر که اما چی دا وسوسو دا ہوئی اسی دا دست ندی یو سلی دی پا من زکی ولی علی او بیتا پوسی کچی را ما تمان زکی وسوسه را لو چې ما به دوه رکاته کړي ما به درې کړي ما به الحمد ویلی وکړي ته بیمار خو نه یې ورو وایي زه بیمار یم اوستا وسوسو له اعتبار نشته اوستا شکل هم اعتبار نشته دویم سړی دی هغه ته دا بیماری نشتی خو دې کې دی اوس چې دا زما څلورم رکات دی او که درېم دی زه څلورم ته پاسېدلی یم او که نه یم یقیني کړم نه درېم دی او شکی سویم دی سلورم مگو تاوی دا دریم شو دری دیو شو و سلورم کی تشکی سلورم ہو کا خواه دریم قسم سڑی آگا دی منزی ختم کلی منزن بعد تا پوس کئی چیر ما با دورکا تا کلی که ما با دری کلی شکی مجر سار دا مون ما دورکا تا کلی که دری کلی مون بولا سو جواب برکو دی شکل اعتبار نشتی ولی نشتی عبادت نباد راغ لیتی بل مثال به ذکر کوم زمانه دا خبر ډیر وګړي او ډیر حدیثونه دي مونږ ته مخیت بل مثال به ذکر کوم چې خپ ور رسیدي دا هوی مسلې یو سړی دی طواف کوي او شک وته راغی چې دا زما پنځم طواف دی که دا شپږم دی نو مونږ به دغه قانون تطبیق کوو بیمار دی مونږ ورته کار کوه او دې شکونو له توجه مه ورکوه یو سړی دی هغه ته صحیح شک پیدا شوی دی دا بیماري د هغه دم نه موږ وایي څه کې شکي وایي په دې شپږم کې شکي یم پنځه خو مې کړي دي موږ ورته وایو بس پنځه شو و شپږم وکړه طواف یې ختم کړو وروسته تپوسونه کوي وایي شکي یم موږ ورته څه وایو هېڅ دغه شکل اعتبار نشته استاد طواف څه دی هغه صحیح دی والله اعلم ښه بعض خلق بهم باندې رد کوي وی اهل حدیث وی او سلفیان چې معمولی هوا وتو سره واز وتو سره او دس نماتی کمزی کی ویلی دوی دو وی چې دا وخت پوری د جمعات نه نوځي چې سو پوری आवाज نه اوریدل اوس که معمولی आवाज یو دی و نورې د سره او دس مات نشو یبین د تر نه غن ور او دس مات وی دی سره او دس مات نشو دا وی دوی وی دو خیانتونه په دې ځای کې اولنۍ خیانت چې هغه څوک به درته نه بیانوي چا چې دا خبره کړې ده یعنی کم ولی سیم دا ویلي بس ویلي توس به دغې څه کوې داسې ووایي سړی توس به دغې څه کوې دومره جور به څه لځې خو
دوی وی دویم خیانت غدر و دوکه داده چه خبره ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چه سنگ ده آغشانی بیان نکره او خپل معنی تی رو ویسته دریم غدر و خیانت داده چه خبره کلی پیغمبر ده او ده نسبت امتی تو کوی دوی وی ده دی خبری سمت لب ده و دی حدیث مانی دوی نیدی پوشی ویسه که ده حدیثونو سر واسطه نظر آغلی نو چه ده حدیثونو سر واسطه نیده پا حدیثونو پوی اخو نو پوی اخو صرف در رحمت الله علیه پا قول پویگی تو پیغمبر پا حدیثونو آغا سواسطه وزا طول مرنه آغلی زکا پرونی و علیم را تا یو واقعه بیان کرو زین تمرل و ایک دم تیرانا بزین نمی ہوا تھا کسی تب بیان آلان اگم دیسی دیو مولی سے مبارک و پا حدیثون نا پوئی دو او دا زین نے اگا حدیث ترجمہ بیان آلا یو روایتی بیانو بھائی کی کرؤوس الابر لکا پشان دا سرونو دستنو ناغا ابل ویلے ہیں ابل ستو اوختوی شیر اگر حج اس پی زین کی مران و یو مولی سے مسئلہ بینولا چی دا میچازو نبزان ساتی الا دا کچر تا دستنی دا سوکا چی کتا دی پوشان چا تا دسی باریک سپ انسان ولگی نو اس پا دی انسان نرا نیوکی دون باریک بنا خسلہ نبویگی ناغا ابل تکی روی وی لکه سرونه دو خانو نبا دیگه بسی یو تعلیب را پاسی در ایجی مولی سیب لکه دو اخ دو سرم را میچازی که با منگ ولی داخو منگ طول دو بای بکی او تا ایجی با دیگه سریشتی و دویم جهالت تا دا گوره یو خطک غلط وینو دویم دا جی بای با دیگه پل جهالت ورن لیزه که جا تک ویلی وی و تایوی چی دا تاسو داخو خان نبی جنی دا پیغمبر با وقت کی والا سرونه داوید آغا وقت او خانو خبره دو داد پیغمبر با وقتی او خانو او بلکل ایوانا والا سرونه بود نو چلی سڑی دا علمی مسائل سر واسطه نیشتی دا حدیث سر واسطه نیشتی تفسیر سر واسطه نیشتی دا بس بگی او آغا چی سویا بیانی عربی اس علم لنو ورزی که نا چی دا پستن او با وقتی فرق نیشی کار ابر او ابل دیکی دے فرق نیشی کولو جی سی ہوئے بیا غیلہ تاویل تو گو رکھنے نا داغین بیا غٹ مصیبت دائے دے چو اس والا تاویل ہم دیر زبردست تاویل کے خبر میں دی بوری کولو چی دوی با دی حدیث پوشی وی نی دی حدیث معنی دا ندا چی او سڑے با دا آغا وقت پوری دا جماعت ننوزی و دا منزن ننوزی چی سو پوری دتا خب پورا آواز نی را غیلہ کمامولی آواز تی تلیس خبر ندا خود دی حدیث معنی ندا دی حدیث کی اصل خبر دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر بیانی وی چی سو پوری دی پوری یقین نی را غلی چاو دس ممات شویده دا آغا وقت پوری دا جماعت نموزه دا منزه نموزه پا شکونو بانی او دسون نماتی گی اصل خبر دا دا یعنی اسی او سڑی دی او کون دی نوز دا کون ببارک بسوی چی دی تاواز نی را غلی او دسی نماتی نا مطلب یقینی خبر دا اس کون تا یقینی پا تاولی گی زمان او دس مات شو بس او دس مات شو یا یو سڑی دی پا پوز باندی بین راخ کهو دا داغ کار نکه یا پوز بند دا نا دیتا امک سوایو چی ستا او دس بلکل نماتی نا کره انسان تا بغیر دا وازه و بغیر دا بین محسوس شی چی زمان او دس شو مات شو خود چی یقینی نا او دس شو اغا مات شو اس پورا سی دیو کنه خواه داغینا با دی باب روڑا دی باب تخفیفی فی الوضو باب بیان دا دیکی چی دیسی خفیف خونتا که او دست کولوم جایز دی خفیف یعنی حلکا دلتا حلکا نسم مراد دی یعنی یو سڑی دی لاسی وینزل خپی وینزلی مخی وینزل پسر مسحو نکڑا لکولی ویلتا امام بخاری باب تڑا دی چی او دست کی
کته تخفیف وکراولې او دسی هلكون ته کو دسو کی جایز دین ما هلكو کو سر مې بګی پرې خو نه دلته مراد سری یو سو خبر دی یو یو سړی دی ټول اندامونه یو یو پیر وینځل تخفیف وکرا وستو کنه امام بخاری جایز دی خا یو سړی دی او دس کی دلاس سمو مګو دس دس هغه یو پیر دی وبولو دی یو پیر بلا سره کو تخفیف وکرا وستو امام بخاری جایز دی یو سړی دی اوبه ډیری لګی استعمال کړي یعنی اندامونه ته ورسولې خو ډیری لګی استعمال کی تخفیف بکیو کو کنه امام بخاری جایز دی پای کی حدیث راوړی دی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما حدیث ہے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ودشو حتی نفخا تدریجی دی خنیر آوازی ما واوریدو یعنی دی انسان دی ساغ استو آواز نی اغمی واوریدو ثم صلى بيباسي دمونزيوك يعني ودشيو بيباسي دمونزيوك وربما قال اضطجع حتى نفخ ثم قام فصلى راوي وياخو يديسي ويلو جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم پريوتو يعني سملاستو او ما تيدا خناري اوازم بياراغ بيباسي دمونزيوكو يو روايط دادي بيادا روايط دا سوفيان رحمه الله پا سند سرا اغيكم عبدالله بن عباس ويجي بيتو عند خالتي ميمونة ليلة زيد اخبر ترور ميمونة كرمش پکڑه وخد دا حدیث گوره منك سرا وجودا جودا سندون والفاظ سرا تير شعره بار بار تفصيل تزورت نشتی صرف مقصدی مسئلة بتي بيانو ويماش پکڑه وفقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل دا شبه رسول صلى الله عليه وسلم را پاسه دو قيامك فلما كان في بعض الليل قام النبي صلى الله عليه وسلم الرسول صلى الله عليه وسلم فتوضأ من شن معلق وضوءا خفيفا نبدي كوركي ومشكي زبر تود وبولوخ بروتو زورنو پیغمبر صلى الله عليه وسلم داغين اودسوكو وضوءا خفيفا دير خفيفا اودسوكو خفيف سمت لبده بازن دابوني بكي بريخودي يو يو پير بينزلي كده شاندام یا معنی دا خفیف داری چھو بے بگڑیری لگی استعمال کری یا معنی دا خفیف داری چھو دامونی دیر ونمگل تولی معنی سید او دسی اوکو یخفیفه عمر ویقللوه عمر چکم راوی با دی سند کی رازی چکم دا قریب ندا حدیث نخل کی وی اغبا دا خبر بیان اولا او اغبا داوی چی سمر لکڑا و سنگ خفیف کڑا و دی تفصیل باغا کوا خواه وقام يصلي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من شروکو فتوضعت نحو مما توضع نمام دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بطریقہ من دے ودسوکو ثم جئت فقمت عن يساره نرالما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گسلا استاود ریدم وربما قال سوفیان عن شماله او سوفیان بکل دیزی که دا یسار بزی شمال ویخو با یو معنی دا یسار او شمال با یو معنی دا فحولنی فجعلنی عن یمینه نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زر خیل است دا مسئلہ با دا منظر چکل دا صفون و مسئلہ رازیل تا بیانو چی دا امام که یو سڑے گست طرف تا ودری گی نمون زیو شو کنا دا بالتا بیانو ثم صلا ما شاء اللہ نبی چل اللہ سم رخو خوا پیغمبر موز کو ثم اتجع فنام نبی سملا استنو دشو حتی نفخ تردی چی دا خناری آوازی ما وارید ثم اتاه المنادی نبی بسی و کس راغ آوازی و توکو فآذنه بالصلان دا منظر ور توی یا رسول اللہ دا منزہ تیند کم منزہ تیند سہر دا منزہ فقام معه الى الصلاة فصلا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاغس روت منزہ اوکو ولم يتوضع ودسی ونکو او دسی ونکو قلنا لعمر منگا بی عمر توی دا راوی چی کم دا عمر کم دا قریب ندار ود نقل کی ان الناس يقولون ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنام عینه ولا ينام قلبه وی منگا دا خلکونا دا خبرم اوری دلی چی دا پیغمبر بسترگی او دا کی دی خوز لبے نو دا کی دو قال عمر نو عمر وی سمیت عبید بن عمیر دید عبید بن عمیر نا نقل کی وی اغبا داوی چی رؤی الانبیاء وحیون دا پیغمبرانو خوبم وحی دا او دلیل بیدا بیانو انی ارا فی المنامی انی اذبحک چی ابراہیم علیہ السلام خبال زوی تاویلو وی ما پا خوب کی تاولی دی تا لالو ما نو زوی روان کو علالو ولو لہ کچر تا وحی نوی نو بیا زوی سنگ علالی پا خوب سر
اشکال چلے کہ براغلی تاستاولا کی چی پیغمبر ویده شو اور پاس سے دا ودس اونکو منزل نرده سنگا حالانکہ بخوب سر ودس ما تیگ دام اتفاقی مسئلہ دا گوئے یو اتفاقی دا دا چی پا دولا رو بندی سوزی دے سر ودس ما تیگ او دویم اتفاقی سر دا بخوب سر اگر سنگ خوب دید اگر تفصیل بم بیانو او باز نور خبری چلے اگر سر ودس ما تیگ نو دا پیغمبرانو سترگی نو دا سترگی و دا کیگی خو زلونے نو دا کیگی زلونے ویخی او چی زلو ویخی نا دا پتر لگی زمان و دست ما چیئے دا کنے دا پیغمبر خاصیت تے دا پیغمبرانو خاصیت تے دا سینی و سلو دا پروتی و خناری که و بیرا پاس ہوئی چی زلمی نو دا دا پا دا حرم کی مدنی و مکی کی دا مسئلہ دے رہے زوانشیر با دا پروتی دا ما زگر نا دا ماخام پوری او چی کل ماخام اقامت شوری جو بدے پاس استرگی با اومگی او با منزب اندی بود ری نو دا او دست نما تی نا ناشنا او دست نیچی نما تی دری گنٹی بگی او درے او دا زن نخبر نو اقامت سر پاسی دو شورو بے پروجه کی دا مسئلہ دی ریال تی دکی چوی کوزا منو بیار اندازے سوک نیسی نو شل رکات تراوی او دری رکات اوی تر آغا پا در غو دست مندیو که اکم جماعت شوئے دی خوچی زیتی ولنی جی سوک سمر غر جہل لی دا نو دیزی که دا پیغمبرانو خاصیت او سلوی چی ولی دا پیغمبر زلنو دا کی جواب التیویوی کنی چی دا پیغمبرانو خوب وحی دا نو چی زلوی ویخی نو بودی وحی با پوشی چی زلوی ویخی نو بودی وحی بسشی اغب پوهشی والله اعلم دا غینا با دی باب روڑے دے بابو اسباغ الوضو باب پا بیان دا دی کی چاو دس بخب پورا او دس کے خب پورا او دس بکے آل تی سوی اولی سی صاحبی تک نا چی حلکاون تک او دس کول سی دی جہیز دی و سوی چاو دس کی اسباغ کول دا غر عمل لے کل دوب او دس کول غر او دس کول وقد قال ابن عمر و عبداللہ ابن عمر بداوی اسباغ الوضوء الانقاء اسباغ الوضوء معنی داری چینی خصفائی کول ہر اندام خصفہ کول پہی کہ حدیث روڑے دے اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اغوی دفع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عرفہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عرفین روان شو چرتا عرفات نغلق چرتا جی حج کی حجم کرے کہ نہیں مزدلیفیت نو کرے چی نور دوب شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان شو مزدلیفیتا حتی اذا کانا بالشعب کرے چی دیسی غلونو پا دی منز کی تنگ ہون تکی زیر آگے نزلانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راکو شو فبالانو تشی مجازی اکڑی ما بتاو سہر مسئلہ تفسیرم بینوالے وقت راست نیشتی کنی پا ہر ذکر تدا ثابتو ما چی پیغمبر بشر دے نور ندے دا پی دلیل دے پیغمبر او دسماتے اوکو بیاغ زمان با ملک یو دے اگر کنزلو کی چی پیجدی کردی دا سنو بیدی نا رزوی رزوی دے گیا خادم موسیٰ رزوی دے کسی دے آغاوی وی صحابه کرامو با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تشی مچازی و دکی مچازی را غشتی خوڑی بے وز دا پیغمبر بید بیم دا او دا صحابه کرامو بید بیم دا خود چاوانوی چی دا گستاخان دی او کمانگ چرتا ہوئی چی دا پیغمبر پا حدیث عملو کنو پا مانگ بانی دا گستاخ تاپا والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوشی دا غزی که مچازی اکڑی تشی مچازی اکڑی ثم توضن بي او دسوكو چاردابيوكو ولم يصبغ الوضوء خدسي يعني جخ او دسي ونكو او دسي سنگوكو هل كون تكيوكو مخي مسألة تيرش وچي دسي چاردام كول سنگ جايز دي و ديزي كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سما مولي غن تكي چاردامكو جوري ونكو دي دوبي ونكو فقلتو الصلاة يا رسول الله ما تيجي يا رسول الله موز یعنی ما خام موز دکی چی نور خود دوب شو عرفات که خود چی نور دوب شی بیا بوزی موز دلی فیتا کن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکر چاردامو کن و اسامو تیو یا رسول اللہ موز پیغمبر تیو صلاة امامک موز خو مخ کی کو
یعنی موز بکم زیکو مزدلفه کې بکو دا د پیغمبر شفقت ته کې سره سوالو کې چې پیغمبر په لاره کې وری موز نکو نو که چېرته پیغمبر دا خبره دي سی بیان کړي او د خلق عرفات ته مزدلفه ته تلین بیا په لارو کې ټول ودرې دی او موزونه به کول نو خو په تکلیف کې کېده نو پیغمبر وته صلات او امامک موز په مزدلفه کې کوزي فرکب نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سورلی باندې سور شو روان شو چکلا فلما جاء المزدلفه نو چکلا مزدلفه را ورسید نزل نو راکوشو فتوضا نو بیا چردامو کو موږ مخکې دا خبر ذکر کړی چې د پیغمبر طریقه دا وه که اودس به وم خو منځ د پاره به اودس تازه کو خو دې پیر له وایي چې فاسبغ الوضوء اودس یې وکړو خو ډېر جوخه اودس یې وکړو ډېر په ښه طریقې سره چردامې وکړو ثم اقیمت الصلاه نو بیا د منځ د پاره اقامت وشو فصل المغرب نو د ماښام منځ یې وکړو ثم اناخ كل انسان بعيره في منزله نو بیا هر سړی چې کوم ځای ځان لنیولی په هغه ځای کې خپل اوښ کېنو په اوښ کې اوښان وکړه لکه نن سبا چې خلک ګاډي ودرئ خپل خیمو سره ګاډي ودرئ کنه هغوی څه چل وکړو اوښان یې کېنول دی کله کېنول ماښام د منځ نه بعد ثم اقیمت العشاء فصلى نو بیا د ماسخوتن لمونځ ودرېدو یو پیغمبر هغه لمونځ وکړو ولم یصلی بینهما او په منځ کې پکې سنت نه دي کړي اصل کې دا حدیث دې دپاره وړی چې فاسبغ الوضو پیغمبر اودس وکړو ډېر مزیدار اودس یې وکړو خو بعضې روایتونو کې دام راځي لکه امام ابن حجر دا خبره په فتح الباری کې ذکر کړې ده وایي په دغه شپه پیغمبر چې له کومې اوبه په اودس کې استعمال کړی وي چاردام کې د زمزم اوبه وي نو دیر دم ثابت شو چې زمزم اوبه په چاردام کې استعمالول څه دي جایز دي یو حدیث کې دام راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې په دسې اودس کول اسباغ الوضوء علی المکاره په دسې وخت کې چې انسان اودس برابر نشي کولی او دی برابر کې اوس هم جمع دی او اوبه په سړي پورې خلي لکه زموږ د علاقو هغه جمعي چې او په دې کې یو سړی پوره کامل اودس کې څنګه چې د پیغمبر نه ثابت دی رسول صلی الله علیه وسلم فذلکم الرباط دا په اصل کې داسې مثال دی لکه یو مجاهد چې ځان تړلی د الله په لاره کې دومره فضیلت ته د دي نو ښه اودس کول دې دپاره اصل کې دا حدیث راوړی خو دا مختصر ذکر کړو بیا به تفصیل د حج په مسایلو کې راځي چې مزدلفه کې به دوه مونځونه یو ځای کېږي ماښام ماسخوتن او دا به قصر کېږي ماسخوتن به سوی دوه رکعت او د ماښام قصري نه وي زه پر روان وم مزدلفې ته څنګه چې مزدلفې ته ورننوتم په جمعه ولاړه نو زه ورسره هم شریک شو اکسې مخکې شوی و پنجابی و د ماښام مونځ دی و خلک ولاړ سړي چې دوه رکعت وکړو به سلام یې وګرځ بزور علی صاحب ته ما سوته مزو کې څنګه وینا ما ما خام نو ما خام او درې رکعت وینا پیغمبر قصر نه ثابت نو ما خام قصر نه ساده ګوره او نه د سحر د منځ قصر بس درې رکعت پوره کړ نو ما خام اوس درې رکعت کې ما سوته نه دوه رکعت کې دوه دا د پیغمبر طریقه ده ګورل ته پکې دا نه وایي چې زموږ په مذهب کې شتي او که نه شتي د پیغمبر په مذهب کې شتي او هغه کړي په منځ کې پکې سنت نه دي کړي ولې نه دي کړي سفر دی په سفر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت نه کول سوای سحر د سنت او ویتر دا به نه پرېښود دې دم ثابته شو چې د دوه مونځونه به یو ځای کې خو کوم معمولی وقفه پکې راشي نو حرج نشته دا کوم ځای نه ثابته شو حدیث څنګه ثابته شو وخانی پکې کېنول بیا رالو مسوته منزله نو معمولی وقفه دې کې څه حرج دا نشته او دا تفصیل د دې مسلو به انشاءالله د حج په مسایلو کې راځي د هغې نه بعد باب راوړی دی باب غسل الوجه بالیدین من غرفه واحده باب په بیان د دې کې چې په دواړو لاسونو سره مخ انزل من غرفه واحده په یو چنګو اوبو سره چې په چون کې اوبه روالي په دې باندې مخ انزل څنګه دي
حديث راوي لي عبد الله بن عباس انه توضا غير بيرودسك فغسل وجهه نخب المخ وينس اخذ غرفه من ماء مضمض بها واستنشق نيوتش موبيرا واغستي اول او دزي تشوروكو نبدي تشون كده سيبرا واغستي اغي خليت موانشولي او اغي بوزي تموانشولي او ده سهي طريقه ده غورا چه ده اوبه بدوانو تيوزه ايتي خليتم او پوزيتم او ده اغي طريقه ده ده چه سره اوبه روالي ده خليته واچه و نمی بره راکه اكي او کسوک دهوی چه گرانه ده نو گرانه ده سهي خبر ده اغا چه ته گرانه چه ده وصف بوری دلا خبرو منو او یا اغا چه خبر ده چه ته کده نده دا غور طریقه دا پیغمبر طریقه داوا دا پوزی دا پارا با جده اوبه نراغسته خویو چی اوبه براغسته خلیتا با پوزی تا براغ کوده دا خلی اغا با تو کلی او با پوزی اغا سون کلی او جده جده اوبه راغسته جایز دی غور سدی یو چونکی اوبه راوالا خلیتا واچه و با پوزی تا واچه ثم أخذ غرفة من ماء بيوتشو برواغست فجعل بها هكذا أضافها إلى يده الأخرى وإلى يوتشو برواغست لا بلا سوى سر ديسينكو لا بلا سر بيا ملاوكو أسألك يوبا سر غست دي يوتشو دي بلا بلا سوى سر يوزكو بدولا سنك نير غستي نفغسل بهما وجها نبي بها وجها نلاقب المغيب بوينسو بدوانو لاسو او دا مخ دا انزلو حد چی دے پا او دسکی و بچاردام کی پا او گدوالی باندی دا کم زین چی داوی اختر اخیجی دا دین واخل او دی زن پوری او دا گیری دا مسئلہ برازی انشاءاللہ او پا پلنوالی باندی دا یو غوگ نا دا بل غوگ پوری او دیکی دا خبری دا ساتی دا گیری او دا غوط پا دی منز که چی کم دا سپین زیده چی پا دیوی اختنیشتی دا دی انزلون گره پا مخ که دن داخل دی نو دا پی خوده نی دی پا کار پی خوده مخ نی دی انزلی او اختی چی رکم زی نراخی چی او سی او سره پا که دو او اختی دیزی پوری دیزی که شاعت پاتی شو دیزی نو مخ نیزی دا کم زی نی چی او اختی راخی چی که وی دا کم زی نی بوی نو دا آغا زینا با دیده مخ یعنسی یا یو سره دی بلکل بیختنیشتی قدرتی دیسی دی گنجه دی یا پکی دی چی بلکل بیختن را خیجی دیمون دا آغا زینا مخ یعنسی کم زینا چی بیختن تا عام و خلکو را خیجی خواه ثم اخذ غرفت من ما بیا یو چنگو برا واغستی فغسل بیها یده الیمنا نو پا غیبان دیده خیلا سوینزو یدین اغا ترتیب چی خیب دا گسن مخ کی ثم أخذ غرفة من ما بيو تشنغو برواغستي فغسل بها يده اليسرى نبيدا غسلا سوينزو ثم مسح برأسه نبيد سروينزو خدا خبرين ساتي منقول جي هر اندام دري بير ينزل دا غورة دي ويو بير واجب دي او سر مسح دا سر بيو بير دا بس دا سر بمسح كدا نشتي دري بيري سولي نشتي دري بيري ذکر چی دی مسح دری پیری اکڑو خوری وینزو نو بیاخو آغا مشکل جوڑش پیغمبر چی دی مسح ویلی دی دی سر دی پارا واللہ ویلی دی دا خودی دی پارا چی دی ویخت سڑی لام دکی نو بیو چی غل گرائنی و مشکل دی نو ایزا لاس پیرا کاری نو چی تو تا خط ہے او دا دا که نو خودی اوبو دا ٹھٹ شاو خیر وینزا اما شقت خو بیام راگی اما شقت رائی کرانا گی اما شقت بیا جوڑش دا سر دا مسح دلی طریقی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسابیتی دا مخ کنی دا لسون بو شاعتا سرطتا او بید شانا مخی تر آوستا یو طریقہ دوی ما دا شانا مخی تر آوستا او بید مخی نا شاعتا بو او دری ما طریقہ دا ویختی جلی سنگ منگز دی دا قشن پی لاسرا کاکا
دا یوه د مسلینه خبر نه په خلکو اسی فتوا ورکه اوس که څوک ویني په منځ یې وختاړه ولي او دده چل کی وروته وي دومره وي دی په وختو مینده وي هغه اودسې صحیح ونه کو نو دې د مسلینه نه خبر او کې دې شاغه یار هم نه خبر هغه د وختو هم کې دغه چل کړی دی نه خبر هم نه چې دا ثابت دی او که نه دی او دغه شان د ټول سر مسحه لازم ده دا قول کمزور دی چې درې میسه او څلور میسه تیز کوئی مسح بی رأسی ہی مسح اکڑا پا سر بانتی دا بادل تا دیر پا رغلی چی پا طول سری اکڑا ومسحو بی رؤوسی کم مسح اکڑا بخپلو سرونو بانتی سرونو ویلی و سر و طول سر دینا و دا بکی ولچی نا سلورم ایساو نا دریم ایسا لازم دیو باقی مستحب دیو دا کم زوری خبری بی دلیل پا طول سر مسح سر لازم دا ثم أخذ غرفة من ماء فرش على رجله اليمنى حتى غسلها نبي وبر واغست يا غيب دي غسخ با خيخ با بندي والولي يا خيخ با وينزل ثم أخذ غرفة أخرى فغسل بها رجله اليسرى بي يوتشنگ وبر واغست با يبني غسخ با وينزل او ده خبي ينزل ده كمزي بوري دي ده گيتو بوري دي او ده فايدة ده ساتي چې زمونږ سره د شیعهګانو اختلاف په دې ځای کې په یو څو مسلو کې دی. اولنۍ اهل سنت والجماعت دا وایي سنیان چې کعبین د دغه دوو ګیټو ته وایي چې د خپې په دې غاړه کې راوتي دې ته څه وایي کعبین. شیعهګان وایي روافظ وایي کعب دغې ته وایي د خپې نه د پوندې نه بر نری هډوکې نه چې لږ راوتی بالکل نری خالي وي دې ته کعب وایي. کعب څه ته وایي؟ وي دغې ته وایي. دی زموږ سره یو اختلاف دی. دویم اختلاف دا دی هغه وایي وایي په اودس کې خپې انزل نشتی په خپو باندې به مسح کوي نو هغوی خپې نه انځي لاس لوند کې به له پاسه راکاږي ځکه د عقیدې په کتابونو کې علماو دا مسله راوړې ځکه د عقیدې مسله ته جوړه شوه زموږ د هغوی په منځ کې امتیازي مسله شوه. درېیم هغوی دا وایي وایي په موضوع باندې مسحه دا بالکل نشتی خو په جوراو باندې مسحه کول نه کول دا خو د دې سنیانو په منځ کې اختلافي مسله ده او دا خو اتفاقي ده چې په موضوع باندې مسحه شتي مشروع ده خو اختلاف دی کې چې په جورابو باندې شتي او کنه د سنیانو په منځ کې اختلافي ده. خو شیعهګان وایي چې نه په جورابو شتي او نه په موضوع باندې شتي. نو درې خبرو کې زموږ سره اختلاف شو په دې ځای کې. څه دی دې کعبین هغه وایي چې خپې انزل نه دي په کار مصحبه کې او درېیم موضوع د مسح نه هغوی څه دي منکر دي. کله چې عبدالله ابن عباس د په دې ترتیب سره اودس وکړ ثم قال بيدوي هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ ما دغه شان پیغمبر صلی الله عليه وسلم لیدلی چې اودس یې کړی او دلته دا سوال زړه کې راځي ده په کې ډېر کارونه پرېښودي چې هغه سنت دي بلکې یو لازم کار یې په کې هم پرېښودلی یا بیان نه شو غوږونو کې مسح اګه وګورئ کې ګوتې وایي نه چې ودایات ساتي د قانون دا به تاسو ډېر په کار راځي. لازم نه ده چې په یو حدیث کې مسله بیانېږي نو ټوله به بیانېږي بلکې حدیثونه به ټول راجمع کړي. اوس یو سړی دې لکه راشي او ته پوه شوکي چې اودس کې به مخ څنګه انځي او ته دا مخ انځل ورته وښیې او بل وایي وګوره په مخ کې خپې انځل نشتی عفوا په اودس کې خپې انزل نشتی چا ورته وایي څنګه وګوره پلاني مولي صاحب صرف مخ وینځو دا خبره ده صحیح ده که غلطه ده؟ غلطه ده. هلته هغه مقام کې هغه صرف دا مسله بیان کړه چې مخ به څنګه انځي خو دې خو دا مطلب نه شو چې دا خپې انزل یې په کې ونه خوږي خپې انزل نشتی دا د نورو ځایونو به ثابتېږي. د هغې نه بعد باب راوړی دی باب التسمیت علی کل حال باب بیان دی کی چې په هر حال کې به بسم الله وي و عند الوقاع او کله چې د خیسر کورواله کینو په وخت کې هم بسم الله وي.
اصل کی دا باب دیر پر روڑے دی چی دا اودس نمخ کی بس ہوئے بسم اللہ ہوئے پہی کیا مشہور حدیث پہ سننو کی راغلے دی لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله علی دا غسری اودس نکی کی چی دا اللہ نم بے وانخلی او دا محققین علماء و دا اکثر محدثین دا مذہب دے چی او دست پارا بسم اللہ ویل دا لازم دی نو صحیح خبرم دا را احتیاطی قول لے پر خودے نری پکار خصوال زلکی دا رازی امام بخاری لے پکار جن اگا حدیثی بین کرے نو دے سوی علا کل حال ہر حال کی بسم اللہ وایا او کوروالی کیم وایا یو را پاسی قمقل چی پس پوانی وی اگر دا دا امام بخاری سوچ تا مسئلی دا دست روانی دوی چی کوروالی کوئی نو سوائی بسم اللہ وایا اعتراضی اوکو خبر ہوئی دا کم جی دا دے بھئی کوروالی تلار اسی چی پہ نہیں پوہنو سڑی و تا سوچ جی جی اگر دا سا امام بخاری دا سکار کی امام بخاری اصل کی تا تا دا ہوئی وی گورا دا پیغمبر نا ثابت تی چی دا خیص را کوروالی کی بسم اللہ بھئی نوی چی پہ دیزی کی ثابت تی نو دا سر خوبیا کول پکار تی نو بیا دویم سواجل کی رازی چی لکا اگا حدیث ہوا ہے کن ڈائریک چی پیغمبر ہوئی بغیر دا بسم اللہ نا اودس نسی کی نو سزورت تیجی دا خبر دومر لیر راتاوے نو جواب دادے آغا حدیثونو کی خوی اختلاف تیجی دا صحیح دی او که ضعیف تی او بعض محققین علماء صحیح کی خود امام بخاری دا دی شروط و مطابق برابر ندی کم چی دی کتاب دا پارا اخوتی تی نو ذکر امام بخاری اغا حدیث دلتا برا ذکر نکو خو اشارہ دے مسئلی تا اکڑا چی زمان گرے دغا قول لے چی بسم اللہ بوے چی کل او دا شروع کے نو دیزی کتا خبرم یاد ساتی چی کل او دست کے نو سب ہوئے بسم اللہ پا دی با اکتفاق ہے بس بسم اللہ حدیث روڑے دے عبداللہ بن عباس نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لو ان احدکم اذا اتا اہلہ قال بسم اللہ پتاسو کی چی سڑے دا خیصر کروالے کے او بسم اللہ ہوئی او بے دوی چی اللہم جنبنا شیطان و جنب شیطان ما رزقتنا یا اللہ منگا دا شیطان لری ساتا او تچی با منگا دا دی کوروالی پا نتیجہ کی سراکے دا غنم شیطان لری ساتا فقضی بینہما ولد لم یضرہ کچرتا اللہ دا دوی پا تقدیر کے ما شم لکلے ہو او دا دی کوروالی سر ما شم پیدا شو نو شیطان با دا غم ما شم لنقصان نور کئی دا دعا زمان خلقو دا کبزی کی یادت اگو تیجی کلا مسئلہ شروع کی دا کوروالی آداب توب با اللہ دا سی بے حیاء مولا را گلے وی دا کوروالی آداب مسئلہ وی منگ تا پریدہ بچی سنگے اکڑو جا ہر سے اکڑو یو حدیث کی دارا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو کی دی یو سڑے دا خبر خیص سر دی جی کوروالی نکی لکا زناور جی مزناور لی گئے بلکہ الحمدللہ زمانگ سر شریعت تے زمانگ سر آداب دی بل زمانگ سر حدود دی سری کرخی دی اغیت اوڑے اغیر اوڑے دے نشی نقلن جی ورزا و شہوت پورا کوا و دا دعا من کی چا تیادا دا عوام تیادا نا سم رفقت فائدہ دا بیارشی وی بچے می دیسی دے بچے می دیسی دے بچے می دیسی دے لگی یو وجہ دا دا چلی جمع پا وقت کی ددا ذکر ویلے دا دے بسم اللہ نا چلی اللہ نم دی واغستو اللہ با بدغم اشون کی برکتا چی او بے سم رخیستا دعا دا چی یا اللہ منگ دوانا دا شیطان نبج ساتا او بیدہ دی کوروالی دلہ سے جیتا کم ماشوم منگ لراکے نو اغم دا دی شیطان نبج ساتا خواہ داغین بعد باب راولے باب ما یقولو عند الخلا باب پا بیان دا دی کچی بیت الخلا تا سڑے ننوزی نو سبا ہوئی اس بیو سڑے ہوئی جیرہ دا امام بخاری ناشنا سڑے مسئلہ دا دس روانا دا چاردام ہو دے کم جدو رہے وی بیت الخلات جی ورنہ نوشی نیو جواب خدا ری چلی ترتیب برابر دیکھ توری مسئلی دا غو دس روانی خدا رو دس ماتی زیده دویم جواب دا دیا غدا غا ذکر بیانو نویرا شدیدی ذکر سر او بل ذکر دا جارتم بیان کم چکل او دس ماتی زیده ننوزی نو سببه دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ حدیث روڑے دے کانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل الخلاء قال اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائف چکلا
او د سماتي زی ته ننوزی باتروم ته ننوزی نو دا به وی یل ز پنانی سم پتا پوری من الخبث والخبائث د پلیتو کارونو نه او د غشان د پیریانو نه او د شیطانانو نه من الخبث والخبائث دام سیده فرق بکی بیا داده چه یوزی که ترجمه داشوه چه یالا ما بچ ساته دا پلیت کارونو نا او دا پلیت و شیطانانو نا او دویم ترجمه بداشی چه یالا ما ساته دا شیطانانو نارینو نا او دا شیطانانو دا زنانو نا وجه داره چه دا دی باتروم که شیطانان دیر نسی داده چه زیده؟ داده شیطانانو زیده نو بیا یو بگی آغا انسی شیطان هم ناسی چی دن ناسی و سگرد سکی دیم دا اخپل و ملگر روزر ناسی دا لپریده چی موبایل بگی گوری اللہ تمیلی توبی گیمون بگی کری دن نا لگا کسا دنو جنو بیا اس خاصه ده تهدیب که اگه حدیث که در ازی نور حدیثون نصابی تا جتاسو که سکرارش قضای حاجت تهدیب که وی اگه در پیریانو زیده سخا زیده گندگی ده و تا نبکی ساوزی بیا ندب در لگه ویلی او باز بکی سگرارس که او بازو بکی نسوارو چونده دقیق تیم لگه ویلی او بیا بکی موبایلی گوری او دا انگریزان بکی اخبار گوری و کتابون گوری دوی اگه باتروم اگه بل شنه اگه کرسی باتروم نی اکثر خلی زمین ده دغه باتروم ده استعمال چل ولم نورزی ده کرسی تا برخی چی زکی چی بو خود دغی سرادی تو کم چی بس مکا بایدی ده دی طریقه ده نده پا دی با دده لگه خب پا آرام بکی نی محل تاگوی و سر بای کتابم گوری نو خب پا آرام نیسی کشو پا آره و کشو او یا اخبار گوری نا اگوی و دزه که پارام نیسی او زمان که او دسمات که روزی نا دی حدیث دا ثابیت شو چی دغه دا پیریانو او دا شیطانانو زیده پلیت زیده پا دغه که بار دیر وقت نا تیره زر بروزی بلا مسئله نورو حدیثونو که دا ثابیتی چی امام بخاری رحمه الله نی روڑی با دی خفل کتاب که چی کل روزینو بیا بسوئے غفرانک دا حدیث امام ابن خزیمہ امام ابن حبان روڑے دی یلا اومی بخا ما تفصل مناسبت ذکر کرو با مشکات کی دا حدیثو یعنی ناشنا خبر دی چی سڑے باتروم تا ورغی دا خو معقول لچی دا ولنی دعا یلا ما ساتھ دا پیریانونا دا شیطانانونا دا پلیتو کارونونا دا پلیت سینا خو صحیح خبر خو چی دے دا باتروم نروو تو یلا گناون را لو بخ دست خبرشو نسبت داده چی دست رکل را او تو دا باتروم نا او دا دسماتی دا زین او خیرت اسپکشه و اگا بوج سپکشه دی نو رایت شو تا بوج دا گناونو نو یا اللہ سنگ چی دیرانا دا بوج سپکو نا اگا بوج رانا مسپکا زکی دیزی که غفرانا کوئی او دی سر بیا بل یو ذکر ثابت تا امام ابن ماجر وڑا دست دی الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني شكر دې داغه الله چې زمانه د ګندګي لري کړه او مال عافیت راکو خدای دواګنی چاته دې دوی ګنه دلته او سیما غفران کې راوځي دویمه اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث چې کله ورننوځي او غفران کې علاوه دویمه غیسره الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني خاطر دي كروالي دا دعاك يا دنا بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا ورسيدي بقنا خادينا بعد بل حديثتي وحديث بوايو يد قيوب بوايو زا لغينا بعد حديثتي باب وضع الماء عند الخلاء باب پا بیان دا دی که چی بیت الخلا سر خواه که اوبای خوده دا غور عمل لی ولی
پاکواله بخه پاکواله یعنی اوس یو سړی دی ځان سره اوبه نه دي وړي او په کاڼو باندې او په لوټو باندې اودس وچ کړو او بیا راغی اوس به زه اوبه استعمالومه او یا استعمال نه کړې دا مسله به راشي چې صرف په کاڼو باندې اکتفا هم جایز ده خو یو سړی دی ځان سره اوبه وړي او نږدې یهودي دي چې څنګه اودس ماتې وکړو بیا په دې اوبو باندې ځان پاک کړو دی غوره نه شو دغه نه غوره شو نو په دې کې حدیث اوري علي بن عباس عبدالله بن عباس وایي ان النبي صلی الله علیه وسلم دخل الخلا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیت الخلا ته ننوتو اصل کې دا خلا څه ته وایي کولوزي ته وایي یعنی د نږدې وخته پورې دا خلک به اودس ماتي له چېرته ووتو لرې ځي ته ووتو کولوزي ته به ووتو نو ځکه دې ته خلا ویل کېږي بیت الخلا یو هغه نوم پرې پرېوتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیت الخلا له ورغی فوضعت له وضوءا ګوره وضوء یې نه دی ویلی څه یې ویلی وضوءا ما ته څوک وي چې وضوء څه ته وایي دی اوبو ته وایي بسه چې اودس کېږي او وضوء دغه اودس ته وایي وایي ما ورته اوبه کېښودې دا حدیث موږ سره بار بار تېر شوی ده اوس دغه حدیث یو ټوټه ده شپې چې کړې وه د ترور په کور کې وایي من وضع هذا چې پیغمبر هغه وایي دا چا کړی دی دا چا یې خوري فاخبر فأخبر نو خبر و تور کړیشو چا و تو خبر ورکو میمونه و تو وی جرد نو رسول سمي اللهم فقهه في الدين يلا بديني بوك و ديز گدري خبر دي يوا چې عبد الله ابن عباس دا و ب لري خو دی پیغمبر ته دعا ولي وکړه و زه ته بیانوم وجه عبد الله ابن عباس دیسم کولی شو چې او به ډیر لري خو دی د پیغمبر نه او دویم طریقه دا ده کوم چې وکړه چې او به وته نږدې کې خو دی کوم چې یو د سمات له ورغه ولته وته وب کې خو دی دریم طریقه دا چې سره وته نه وي خو دی او دا دریم خو دی لرکا د سره وته نه وي خو دی ادب خلاف ته چې وي خطب کړی چې ادب احترام وکړي او د خدمت وکړي دویم دا کلری دی خو دی نو بایګه د پیغمبر لپاره سو مشقت چه به اوبه لراتو دا اوبه ورته نږدې کېښودې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه خبرې ویلې دي یو اوبه تیارې پرتې دي او بل دومره نږدې پرتې دي نو ډېر اوچت کار یې کړی دی نو هغه ورته دعا وکړه وی الله په دینې پوه کړه ورسېدې باقي مسایل چې کوم دي هغه انشاءالله سبا بیانو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.